د خیبر پښتونخوا سره تعلق لرونکي الطاف الرحمن وړکی و چې پولیو یا ګوزن وایرس اغیزمن کړی و، خو د خپله جسمانی نیمګړتیا په مسلسل همت او حوصله شاته پریښودی. انټرنیشنل ټیبل ټینس پلیئر یم او ما پاکستان درې ځلې انټرنیشنل ایونټ کې نمائندگی کړې ده. 2014 کې ایشین گیمس کې ما پاکستان نمائندگی کړې وه او ساؤتھ کوریا کې چې ایونټ وه هغې نه پس چې 2015 کې هم چې یوتھ گیم کې دله ساؤتھ کوریا کې هغې هم ما پاکستان نمائندگی کړې وه. الحمدللہ 2022 کې هم ما اسلامک گیمس کې پاکستان نمائندگی کړې ده او هغه کې ما پاکستان لپاره برونز میډل بین کړې ده. نوموړی وایي که چیرې د ته په وخت د پولیو واکسین ورکړل شوی وي نو د ټول عمري ګوزن څخه محفوظه پاتې کېدی شو، خو په وخت نه واکسین کولو واقعیت الطاف په ماشومتوب کې د ډیرو مشکلاتو سره مخامخ کړی و. دی وایي که ټولنه کې مور او پلار وغواړي نو خپل ماشومان د پولیو وایرس څخه خوندي ساتلی شي. نو زما دا ریکویسټ دی چې کم سے کم د پولیو دوه کتری د فری تاسو ته ملاویږي، نو دا داسې واچوئ د کم پولیو کمپین دپاره کم چې خلک راځي تاسو ماشومان فیسلیټیټ کوي، تاسو هغه سره ښه اخلاق لري، ښه هغه کوئ چې خوشحالۍ باندې راشي او ستاسو ماشومان فیوچر دپاره هغې راځي چې تاسو ماشومان بل چاته محتاج نه شي، د غونډو مرض نه شي، دې شي نه بچ شي. او الطاف الرحمن یو پیژندل شوی پیرا ټیبل ټینس لوبغاړي سره سره د فرینډ آف پیراپلیجیک یا د معذوره شوي خلکو روغتون کې د رضا کار په هیڅ هم کار کوي. وایي چې د ناروغانو خدمت ورته خوشحالي وربخي. ما مریضان وی هغه د سپاینل کارډ ایشو وی غلط ایڈمټ کیږي نو هغه ته پر موږ د کار کوزه هغه ازا هم هغه سره او ولنټیر بیس باندې کار کوم دی سنټر سره تر راشم دی مریضان سره لیک موټیویشن وسره خبر یو کو کنه هغه نه پس آفس کې هم ز چکم ډیټا بیس دی موږ ایم ای ایس دغه باندې هم ز کار کومه. نو موړې د روان کال د اکتوبر میاشتې نه پیلیدونکو ایشین پیرا گیمز کې د برخې غستلو اراده لري، خو وایي چې سپانسر یا د غاړه غستونکو ته اړتیا لري. سپانسرشپ نه بغیر نشته لري، کم سے کم ستا سپانسرشپ کې ستا سٹے راځي، ستا ٹریولنگ راځي، ستا چې کم ایونٹ فیس وی هغه راځي نو هغه چې سپانسر هم شي نو ته به پارٹیسپیشن کولی شي. نو بٹ زه پوره ماته سپانسرشپ نشته دی، زه کوشش کوم نه ملاو شي زه دا ایونٹ اٹینڈ کوم. تیر کال د خیبر پختونخوا دریو جنوبی ضلعو څخه شل ماشومان د الطاف الرحمن په څیر د ګوزن ښکار شوي وو. د صحت پوهان وایي ماشومان ویکسین کول یوازنۍ لار ده چې د خطر سره ډک پولیو وایرس خوندی ساتلی شو. صدام حسین خان، وایس آف امریکا، ڈیوا، پیښور.